डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको याद हो तो कल तक मैं यहाँ तक पढ़ा चुका था नोटेशन फॉर द ट्रेनिंग डेटा दिस पूरे माता उस एक्सप्लेन कड़े होगा नो राधे जले कमेंट सेक्शन तजमा गोरमा चे स्टूडेंट्स मा सरश्ता निश्ता आओ या वापस क्लास तरह ठीक था okay so in the comment section there is no student for the time being. Hope they will join me soon. دا سلاید ما پرون تاسو ته ښوولی وه که نه که تاسو وګورئ نو دلته کې چې دا کوم سبسکرپټ دی 3 دا فیچر نمبر دی او دا بره ټریننګ اگزامپل نمبر دی ٹھیک ده نو که ته 6 نمبر ټریننګ اگزامپل دی کې وګورئ دا 6 نمبر دی او فیچر نمبر 3 1 2 دا 3 10.5 دی وګوره 10.5 هغې ویلې ده نو دې ته وایي نوټیشن فور ټریننګ ډیټا چې کومه ډیټا باندې ته خپل نیورال نیټورک ټرین کې هغه ډیټا کې به نوټیشن څنګه یوز کړې دا هغه طریقه ده نوټیشنز موږ داسې ورکوو ټیک ده اوس هم دی دا د بریسټ کینسر اگزامپلز چې کوم ټریننګ اگزامپل دی نه زه اوس ویکټر فارم کې ډیټا راوباسم فورث فیچر ویکټر مطلب دا څلورم نمبر ټریننګ اگزامپل چې کوم دی د څومره فیچرز چې کوم دي هغې ته موږ فیچر ویکټر وایو فور ټریننګ اگزامپل فیچر ویکټر ما داسې ولیکلو اول نوټیشنز مې ولیکل او بیا مې نوټیشنز نه چې خپل ویلیوز راویسته هغه ویلیوز مې داسې ولیکل ټیک ده نو د کې لږ مسټیک دی دلته 23.40 ما لیکلی دی هغه دلته نه 3 اومیټ شوی دی 2 شته 2 پسې 3 دی بیا 0.40 دی که نه نو 3 اومیټ شوی دی بیا تاسو کریکټ کړئ دې ته ټایپوز وایي که نه ټایپینګ مسټیک دی ها بیا چې کله موږ دا ویکټر په کالم فارم کې کوو نو چې دا رو فارم ته اړو نو څه به وکړو ټرانسپوز بیا وولو د پاسه پې ماټي ولیکلو او همدې نوټیشنز په ځای بیا خپل ویلیوز پوټ کړي دې ځینې موږ راواخیستل داسې 15.50 18.6 تر او څه هغه مې رو فارم ته وړو د پاسه مې پې ټي ولیکلو ټي مینس ټرانسپوز همدغسې دې ټول ټریننګ ډیټا نه موږ د میټرکس راویستو دې ته موږ وایو فیچرز او دا د ټارګټ وای ټارګټ موږ وای نه ریپرزینټ کوو او فیچرز چې کوم دی هغه موږ څه نه ریپرزینټ کوو ایکس نه ریپرزینټ کوو ټیک ده او دې نه اوس که موږ 6 فیچر ویکټر جوړو نو داسې به جوړو دا به 6 ټریننګ اگزامپل فیچر ویکټر نوټیشن شي او مطلب د فیچر 1 فیچر 2 فیچر 3 دا څه کنه فور د 6 ټریننګ اگزامپل او د دې ویلیوز چې بیا دې ویکټر کې موږ واچو نو ویکټر به داسې شي کنه وذ ویلیوز اوس که تاسو 6 ټریننګ اگزامپل وګورئ دا ګوره د پاسه په ټرانسپوز دی او دا مطلب رو فارم ته موږ وړلو ویکټر اوس همدغه دې نوټیشن په ځای چې دې خپل ویلیوز پوټ کړي نو رو کې به دغسې شانتې شي ټیک ده مطلب دا ویکټر به کالم نه موږ رو ته راوړو by taking its transpose. So I hope you are understanding and it's easy. Let me go to the next slide, but before going to the next slide I would like to go to the comment section to see any comments from students. Okay, Suleiman, Sahil and Aurangzeb, how about other guys? So hope they will also join me soon. They will also join me. Now I came to the next slide. In fact, I moved to the next slide, denoting the training data and its element. اوس سټیل مونږ ټریننګ ډیټا ډینوټ کوو او د هغې ایلیمنټس ګورو نو دا هماغه ټریننګ ډیټا ده موږ سره دا ټریننګ اگزامپل دي دا فیچرز دي د خوا موږ سره ټارګټ دي نو دا کالم فارم کې کالم فارم نه موږ رو فارم ته وړل د پاسه پې ټي ولګولو شاته خو انجرنلایز فارم یو څو ویلیوز دا جرنلایز فارم دی ولې انه پورې ځي وګوره 1 2 3 اپ ټو انه پورې 1 2 3 اپ ټو انه پورې ټیک ده نو رو فارم او دا رو فارم د کالم ټیک ده representing دا اوس representing feature vectors دا feature vectors چې کوم represent کې دا طریقه ده representing matrix of feature vectors اوس کته د feature vector matrix نو دا وګوره دا سي feature vector دغه سي x1 نه 1 2 دغه سي وای normal form او دا چې کوم د matrix دی د feature vectors ټول features روشت کا بس د دې کې واچو مطلب matrix کې ټیک ده up to n پورې جرنلایز فارم دی دا ګوره n m to m rows and columns کنه ریل نمبر یې همیشه ده او ترانسپوز فارم که دی میټرکس ته ترانسپوز والے نو روز به په کالمز کې چینج شي وګوره دغه 1 2 لاندې راغله 1 2 اول داسې وګوره m پورې اوس هغه 1 2 m داسې راغله روز په کالمز کې چینج شو ټیک ده او پلیس چینج شو m پیل راغله n وروسته لاړو
مطلب کالمز پهله راغو روز اخوالاړ کنه مونږ روز کالمز ته چینج کړ ټیک ده. اوس همدغه شی representing the vector of target values target value چې کومه دا output دا یو د دې میټرکس په څنګه جوړو موږ سره y1 y2 up to yn پورې کنه او دا سي دا د کې صرف m کالم کنه روز انټو کالم د کې m پهله د کالم کنه. اوس کدا موږ رو ته چینج کو نو دا سی به کو چې y او دا y3 روچت کړی دی کنه دا هغه یو ویکټر روچت کړی دی او y1 y2 up to yn پورې د 3 د پاره ټیک ده. نو دا غي ټي اخیسته دی نو دا ترانسپوز دا شو کوي چې موږ دا ویکټر فارم نه رو ته وړو رو فارم دا کالم فارم ټیک ده. y1 y2 دا ټول ټارګټ اوټپوټس خې دا y دا لپاره او دلته چې کوم دی موږ یو سپیسیفیک y3 د پاره روچت کړی دی y1 y2 کنه نو دغه سي دا موږ ته نوٹ ندي نوټیشنز دغه سي کوي تاسو ته نوټیشنز هم لګیم چې په ټریننګ ډیټا چې کله نیورال نتورک له تاسو کوم ډیټا تیاروي هغه ته موږ ټریننګ ډیټا وایو چې نیورال نتورک له ټرین کو دغه ټریننګ ډیټا کې نوټیشن دي سیمبلز دي هغه موږ داسې یوز کوو دا غي الیمنټس او دا غي نوټیشن دا وره موږ سره دا ټارک دا ټریننګ ډیټا داسې ډینوټ کوو x i موږ سره فیچر y i موږ سره ټارګټ دی ټریننګ اگزامپل چې 6 نو 1 نو ولا 6 پورې بیا x i چې څومره فیچرز دي 5 فیچرز دي ورو دا ریل نمبر سي او ټارګټ موږ سره څه دی هغه y i دی هغه به یا 0 وي یا به 1 یا به مالګننت یا به بیناین چې کوم دی ریکوریبل کینسر ټایپ دی او مالګننت چې کوم دی هغه سیریس کینسر دی کنه چې مطلب هغه ډیر هارډلی ریکور کیږي. نو سیمبلز موږ داسې کوو چې x with the base د فیچر نمبر لاندې چې کوم دی فیچر نمبر دا بل ټریننګ نمبر او سیمبل یوز فار ا فیچر او فیچر د لپاره موږ سیمبل چې کوم یوز کوو هغه x یوز کوو ټیک ده. دې سلایډ کې څه خبره اتره شته وینو ما ته وایي زه له کمنټ سیکشن ته ځم ګورم چې نصیر خانم پکې راغی ټیک ده چې سټوډنټ شته دی کنه ها بیا راځي next slide ته ځو. اوس notation for the training data continue دی. اوس example ما change کو د shoe size problem shoe size کې دی چې موږ سره څلور کسان دي او د هغې height څوک 6 فوټ 2 انچ دی څوک 5 فوټ 3 انچ دی څوک 3 فوټ 3 انچ دی ډېر ورکوټ دی او څوک ډېر اوږد دی 7 فوټ 2 انچ دی. چیس سینې 3.8 3.8 3.7 3.1 دا چیس سایز دی. اوس د دې هایټ او چیسټ سایز باندې موږ ماشین لرنینګ الګوریتم اپلای کوو او د هغه شو سایز موږ پریډکټ کوو چې شو سایز یې څومره دی ون دی خپې څومره ده که نه د خپې ناپ نو هغه موږ داسې معلوموو. اوس دا موږ سره ټریننګ اگزامپل شو 1 2 3 4 دا موږ سره فیچر شو هایټ او چیسټ دا موږ سره فیچر دی او دا شو سایز دا موږ سره څه شی دی دا موږ ټارګټ وایو ټیک ده او دا زموږ ټارګټ دی. نو دا فرموله پهله هم تاسو ته ما وښوله چې x فیچر ډینوټ کوي فیچرز او y چې کوم دی ټارګټ ډینوټ کوي ریپرزینټ کوي. دلته موږ سره څومره پرسنز دي څلور نو موږ سره به i 1 نه سټارټ شي څلوره پورې چاره پورې x i یو فیچر دی او څو فیچرز دي موږ سره دوه هایټ او چیسټ نو ریل نمبر به دا نو دا به 2 وي او ټارګټ موږ سره څومره دی هغه ریل نمبر دی نو هغه چې کوم دی y is equal to belongs to real number. The feature vectors only the first two are listed. Feature vectors only the first two are listed. څنګه مطلب دا دی چې x1 x2 دا موږ x1 روچت کو او 6.0 دی او 3.8 دی دا د فرست ټریننګ اگزامپل د فرست پرسن هایټ او چیسټ دی هغه موږ روچت کو یا موږ داسې ملیکلی شو ټي پی باندې ولیکلو رو ته واړو ټیک ده کالم نه رو ته واړو. د x2 موږ سره ټریننګ اگزامپل 2 دی د دویم پرسن چې کوم دا یو دی هغه دا دی x1 x2 x1 موږ سره څه شی دا هغه هایټ دی x2 موږ سره څه شی دا هغه 3.8 دی برم په 2 په دې لیکلی چې ټریننګ اگزامپل 2 دی پرسن 2 دی یا داسې شکل کې تاسو لیکلی شئ چې x2 5.303.8 هول پاور t ټیک ده. بیا موږ سره دی د میټرکس او فیچر ویکټرز دا اوس موږ سره فیچر ویکټرز که نه اوس په دغې میټرکس څنګه جوړو نو که تاسو وګورئ 6.20 3.8 دا روچته وایي که نه
او دا بل کولم شي 5.30 3.8 بیا دا بل دلته نوشت کې 3.0 3.7 او 7.20 او 3.1 7.20 3.1 ټیک شو دې چې بیا تاسو ترانسپوز ولې نو د روز به کولم څه چې داسې دوه کولم بشي اوس د ویکټر اف ټارګټ ویلیو د ټارګټ ویلیو ویکټر به څنګه جوړو دا ټول اوچت کوي یو ویکټر کې ولیکئ 1.0 0.6 0.4 او 0.82 ټیک ده نو د دې وایي چې کله تاسو د کولم فارم دی ټرانسپوز ولې نو ټرانسپوز به دغه رنګ شي 1.0 0.6 0.4 and 0.82 ټیک ده نو دا ټریننګ ډیټا موږ دغه څه دغه نوټیشن دغه کوو نوټیشنز ورکوو آی هوپ چې تاسو وپوهیږئ او ما سره یې زه ستاسو څه کوېسچن ګورم کمنټ سیکشن کې تاسو طرفه څه کوېسچن وي ټیک ده او آی هوپ چې زما اواز هم تاسو ته به کلیر وي ها اوس زه نیکسټ سلایډ ته تګ غواړم اوس دلته که تاسو راشئ تاسو دپاره مو اوس ایکسرسایز دغه کړی دی ټیک ده دا ایکسرسایز به تاسو کوئ او ما ته به په ایمیل باندې جمع کوئ ټیک ده یا به زما افیس ته راځئ او هلته به یې جمع کوئ او چا چې جمع نه کړو نو دا د سمسټر اسایمنټ دی ها د دې مطلب دا نه چې آنلاین کلاسز کې به تاسو پریزنټیشن کویز اسایمنټ او هوم ورک وغیره نه کوئ او 20 نمبر به مسې والی نه چا چې دا اسایمنټ وکړو ما ته جمع کو نو زه به ورته مارکس ولګوم که چا جمع نه کړو مارکس ورته نه لګوم ټیک ده رایټ میتھمیټیکل نوټیشن فار د ټریننګ سیټس ان د فالوینګ ټیبلز list vectors second and fourth in each case دا وردا ما تاسو ته یو ډمی ډیټا دغه جوړ کړی دی د دې لوکیشنز وایس چې کوم دی تاسو سو کوي نوټیشنز ورکوي میتھمیټیکل نوټیشنز د دې ټریننګ سیټس لپاره او سیکنډ ویکټر او فور ویکټر چې کوم تاسو کې لیست کوي ما ته پکې وخایي بیا پرابلم نمبر 2 دی چې express the following notation training data in the form of tables express the following notation training data in the form of tables دا تاسو د خپل خوخي والی دلته ما تاسو له دغه نه درکړی ډیټا د کې تاسو سو کې د خپل خوخي او ټیبل والی او د هغې دپاره نوټیشن جوړ کړئ نوټیشن په کار د مالو چې درکړی مې خو دلته مانه نشو نو تاسو څه وکړئ نوټیشنز والی او هغې دپاره به یو ټیبل جوړ کړئ د هغه نوټیشنز چې نوټیشن او ټیبل خپلو کې میچ کېږي ټیک ده دا تاسو په دې کوم چې پریکټس هم وشي او ما سره څه نمبر لګولو لپاره یو جواز هم راشي ثبوت هم راشي چې د هغې په بیزه تاسو له بیا نمبر یې ولګوم ټیک ده زه ځم اوس نیکسټ سلایډ ته نیکسټ سلایډ کې یو بل ایکسرسایز دی پرابلم نمبر 3 چې following is data related to a kind of follower following is data related to a kind of follower called iris چې کوم دی iris has 3 categories the iris setosa iris versicolor iris virginica دا قسمونه دي یو ډیټا سیټ دی سپیشیز کنه پاڼې دي دا kind of followers نه دا flowers دي ښه معنی سپینول شوی kind of flower ګل یو قسم دی The categorization is based on the difference in length, width of sepal and petal of the flower. وګوره دلته مې spelling ټیک لیکلی دی flower دلته دا یو او ال پکې ایکسټرا دی که نه نو دا به تاسو دغه کوي sepal and petal of the flower او categorization مونږ د petal and sepal چې کوم sepal او petal تاسو پیژنئ د ماشومانو ساینس کتاب کې تاسو دا که نه پوهېږئ او ځان پې پوهېږئ sepal and petal د هغې length width او sepal and petal of the flower که نه دغه بیس باندې مونږ څه کوو categorization کوو لاندې ګوري که نه دا ما تاسو له اگزامپل درکړی دی سامپل نمبر څومره ټریننګ اگزامپل دی مونږ سره 10 فیچر څومره دي 4 دي sepal length sepal width petal length petal width په سنټیمیټرز کې لیک ټیک شو او چې کوم ټارګټ دی مونږ سره هغه دا دی چې آیرس ورسیکولر به یا آیرس سیټوسا ته به ټایپ اف فلاور دی آیرس سیټوسا به آیرس ورجینیکا به آیرس سیټوسا به آیرس سیټوسا آیرس ورسیکولر 3 ټایپس دي ورسیکولر سیټوسا او ورجینیکا ټیک ده نو 3 ټایپس به دلته نو دلته مونږ سره وای چې کوم دی belongs to 10 به خو د پاور به سوي باینری وي 01 به راځي خو دغه دی مونږ سره ملټي کلاس شو که نه باینری کلاس نه ملټي کلاس نو پاور به تاسو والی ان به والی یا به 3 والی ټیک ده او لکه تاسو داسې یو اگزامپل ما شاته کړی نه چې هغې پاور سره باینری نه دی که نه دا ګوره دا باینری 01 دی
خو چې کله کې یو بل ویو هم دا د 0 1 خو چې کله باینري ني نو means y is equal to ها نو هغه به څنګه کو یا کني مې کړی خیر نه کلاس کې دا تاسو خپل هم کولای شئ دا څه خبره نه معمولی غونډه ملټي کلاس بشي کنه نو ملټي کلاس نشته خو دا بیا موږ سره ملټي کلاس لپاره یا به تاسو مطلب دا به 0 0 کنه 2 پاور n 2 پاور 3 شو موږ سره به 0 0 0 1 1 0 چې ملټي کلاس بشي ټیک شو نو دا تاسو بیا خپل وکړئ دا ما اسایمنټ دی ها دا ګوګل کې هم دا شته دی ګوګل هم تاسو هیلپ اخیستی شئ ټیک ده دا ایکسرسایز هم ما تاسو له درکو اوس یو بل ایکسرسایز دی هغه دا دی چې موږ سره following is data related to a kind of بیا رانه سپیلنګ غلط دی دا flower called iris has 3 categories the iris setosa iris versicolor iris virginica. The categorization is based on the difference in length, width of sepal and petal of the flower. The data would be fed to a machine learning algorithm, and that algorithm would produce that would be used a new instance of the flower in one of the 3 categories. Write the formal notation as in equation 2 for the training data. ठीक ना? Training data the para su की formal notations जोड़ के vectors ता दा वाला vectors form सा वरा problem ठीक ना? Write the formal notation as in question 2 sorry not equation 2 question 2 की किसिंगा formal notation شي ودی کنه question 2 کې وره نو هغه سي تاسو دې دغه کوي question 2 دا د formal notations وره دا formal notations یادای ټیک شو دا formal notations دې جوړ کړئ کنه وګوره دا notation دی formal notation دا به دې جوړ کړئ ټیک شو دې problem او دا تاسو ګروپ کې سبمټ کولی شئ خپل کې یو ځای کې نه او وی کې ټیک ده او د سلایډز نم هیلپ اخیستی شي هر څه دې کې شته دی ټیک ده او ورجوخه بیا problem 4 دی list the feature vectors 5,7 او list the feature vectors چې کوم 5 دی 7 and 10 of the training data in problem 3 نو موږ سره 5 دا دی او vectors 5 7 and 10 دا پاره both in column and row column کې چې ولې بیا transpose ولا row ته بلل شي also list the values of x1 4 کې چې کوم دی 4 training example کې x1 5.8 دی ټیک شو بیا x5 کې بیا څه شي دی x3 دا دی 1.3 دی او بیا x8 کې 8 training example کې x3 دی نو 1 2 3 1.4 دی او بیا y8 یادي اوس ګوره y چې کوم دی output دی نو y8 موږ سره iris setosa دی دلته ټیک شو کنه او بیا y4 موږ سره چې کوم دی y4 موږ سره دا دی او دا موږ سره iris virginica دی د دې ویلیوز وګوره دا ورته ما almost حل هم کو solve هم کو ټیک ده نو I hope چې دا ټول problem تاسو کوئی سو problem شو problem 3 problem 4 ګوره شاته دلته نه شروع یم 1 کنه 1 2 دو problem 3 problem 3 او problem 4 بیا سو شو دا دواړه به تاسو کوئ ټیک شو دا بیل ایکسرسایز کې problem 3 دی او دا problem 3 ایکسرسایز بیل دی ټیک شو او دا ورکی بیا بل کوېسچن دی ټیک ده نو اوس زه نیکسٹ سلایډ ته geometrical meaning of the training data اوس training data په ګراف کې څنګه موږ ریپرزینټ کوو نو که تاسو ګورئ دا 4 نمبر آوټپوټ د دې ګوره یو فیچر چې کوم دی 3.03 دا او بل چې کوم دی 3.7 دی هغه دا دی سوري دا ریټ چې کوم دی او دا چې کوم دی موږ سره شو دا غي آوټپوټ شو 0.4 وای ټارګټ شو ټیک ده نو دغه څه دا په ګراف کې ریپرزینټ کیږي نو دا x شو دا y شو او دا x2 شو کنه نو دا x1 x2 موږ سره دا دی x1 او x2 موږ سره دا دی او دا موږ سره y دی نه دی y نه ثبوت آوټپوټ دی y موږ سره دا ټارګټ دی او x1 موږ سره د 3.03 نو ګوره په x1 چې کم دی دا د موږ سره داسې نو 3.03 پاتې راو 3.7 موږ سره x2 دی نو x2 نه داسې پروتین دا نو دا به داسې موږ سره د سره واچو 3.7 موږ سره داسې دی ډایرکشن کې x2 په ډایرکشن کې بیا واچو ټیک ده نو every training example is conceived to be a point in 3-dimensional space هر یو training example موږ سره یو پوینټ کوي په 3D space کې دا ورته 3D space دی x1 x2 y 3 direction 3 dimensional space او ځکه r باندې 3 دی r means real number او 3 direction نو د پاسه په 3 دی the dimensions are x1 x2 y وګوره dimensions are x1 x2 او بل وسره y دی نو geometrical meaning the training data با geometrical meaning څنګه کوو تاسو په geometry کې دغه څه به کوو ٹھیک ده
And that's the end of this second part of machine learning, and in fact third part of machine learning. We will keep continuing this chapter as as these two chapters, neural network and machine learning. These two chapters are very important as far as the exam is concerned, final exam. Okay, so keep working hard and try your best to understand these two chapters, neural network chapter and machine learning, as I will be making question papers in these two chapters. ठीक है नो दैट वाला كان وري او دا assignments اوكي او ماته دوباره submit کړئ خاصه څه کوېسچن نو دلته ما نه کولای شئ او فیضان وادي ورته ما د assignments درکړه دا تاسو جمع کړئ که دا assignments سم جمع نه کړه دي د exercise homework نو بیا به 20 نمبر تاسو نه لاړ شي کنه او نور لګانو تم د حساب چې دا assignment تاسو کوي نو تاسو څه کوېسچن یې مال دلته تاسو کوي وعلیکم سلام فیضان سلام مچولای وعلیکم سلام نو تاسو سلیمان عمر دې تاسو کوېسچن یې مال دلته تاسو کوي او کني I'm going to wind up this class ټیک ده کلاس زه wind up کوم ټیک ده so that's all for today. Thank you very much and keep working hard and see you in the next class.